چې پیغام محبت ته پیروي عبادت ته چې مفهوم د الله دی محمد رسول الله دی. په دې شعر سره به راغواړم د دې محفل اولنی نعتخوان چې تاسو ته د خپل خوږ اواز باندې محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته د عقیدت ګلونه وړاندې کړي. عبدالستار چې تعلق یې د منګورې سره دی، خوږ ژبی دی، خوږ اواز دی، هغوی ته درخواست کوم چې راشي او اولنی نعت تاسو ته وړاندې کړي. عبدالستار. خیر الرسول خیر الرسول ماہ جبینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ خیر الرسول خیر الرسول ماہ جبینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ صاحب کوثر شافی امت رحمت عالم باعث رحمت صاحب کوثر شافی امت رحمت عالم باعث رحمت اوہ کے مساسی اوہ کے مساسی اونچا شوینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ خیر الرسول خیر الرسول ماہ جبینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ مہر نبوت خیر الورائے فضل ازگان شمس و ضحائے مہر نبوت خیر الورائے فضل ازگان شمس و ضحائے نور سبحان نور سبحان دنیا رنگینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ ستا درجات لوړ دا هر چانا زار ستا د نومنا زار شملتانا ستا درجات لوړ دا هر چانا زار ستا د نومنا زار شملتانا روح او بدن میں روح او بدن میں زارستا پمینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ ستا یو خادم یم ستا امتی یم اور دا ہجران کے ساوے ستیم ستا یو خادم یم ستا امتی یم اور دا ہجران کے ساوے ستیم تام ہم درے تام ہم درے اے گل برینا شاہ مدینہ
शाह मदीना शाह मदीना शाह मदीना खैरुर रसूल ये खैरुर रसूल ये माह जबीना शाह मदीना शाह मदीना शाह मदीना शाह मदीना शाह मदीना शाह मदीना। ډیر زبردست، جزاک الله، سبحان الله. واقعي شاه مدینه دی.